المرسلين تاريخ بورا مانسد او دنيسد چنينو د جميع درو اسلامي جناب مولانا بدلي صاحب او دارنګ چنينو زمونګا د حاجي صاحب دي سکرټري تاريخ تورمان صاحب او دارنګ نور چنينو دا صوبي مشران الحمدلله اغال ته موجود دي او ان شاء الله ان شاء الله چې دا ټیکټ به خير يم دي حاجي صاحب لروړي کا خير ان شاء الله زندہ باد